وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. عزت الله حماسی په نامه یو ورور د پاکستان نه پوښتنه کوي. دی وی چې دلته پاکستان کې د علماو په دغه مسأله باندې جنجالونه دي چې جمهوری نظام کفر ده که نه ده کفر. نو وروره یو ټکي ته دې فکر وي چې په مناظره باندې سړی تحقیق ته نه ځي. مطلق مناظره نه معاصرې مناظرې یادوم. نو که غواړئ ورونو وروره چې سړی تحقیق ته ورسیږي د تحقیق دپاره ډېرې لارې شته ده. نه مناظره ځکه دلته سړی تعصب ته وځي او له حق نه بل طرف ته ځي. نو وروره جمهوري نظام او اسلامي نظام، د اسلامي نظام تعریف داسې ده. علامه عبدالرحمن ابن خلدون رحمه الله په خپل تاریخ کې داسې لیکي: اسلامي نظام حراست دین، د دین ساتنه، و سیاست الدنیا به، د دنیا سیاست بیا په دین باندې. یعنی دا ټول دارومدار به په دین باندې وي، حکمونه به ټول دین ته راجع کیږي. او جمهوری نظام چې دا د هغې مبنا په شعب باندې ده، یعنی په خلکو باندې مبنا او دارومدار هغه په خلکو باندې ده. مثلا که ته پښتنه ترنه وکې په جمهوری نظام کې چې خلک دې شراب خوري که دې نه خوري، نو هغه به په اسلامي نظام کې به دارومدار په شرع باندې، شرعی نه به پښتنه کوو، که شرعی ویلې چې ناروا دي بس ناروا دي. او په جمهوری نظام کې هلته بیا تر شعب، تر خلکو ده، که اکثریت خلکو ویلي چې ودي خوړل سي نو دارومدار بس په همدې باندې، په اکثریت د شعب باندې ده. یا مثلا همداسې نور ګناهونه، زنا، لواطات، نور څومره حرام شیونه چې دي، قمار، ربا، سود، نو جمهوری نظام دغه ټکه یې ډېر خطرناک ده چې دارومدار د احکامو یې په شعب باندې ده، چې د دیموکراسۍ نظام ده. او که دغه ټکی ترې لرې سي چې دارومدار یې په شعب باندې نه وي، صرف د انتخاباتو په طریقه باندې وي، نو بیا اسلامي طریقه خو نه ده، خو بیا حد کفر ته نه رسیږي. او که دارومدار په شعب باندې وي، نو بیا ډېره خطرناکه مسأله ده، تقریبا حد کفر ته رسیږي. الله پاک دې روغ جوړ لره وروره، الله دې حافظ او ناصر سه.